سالي ولا ده نه نه شو ماي موبايل لكي ده لكن دي كم از كم ستاكس جمع كاي 6,995 اي امير بيار كاي 2,500
دا ولا آنلاین کیږي په ورسه دی په ورسه آنلاین کیږي په ځوان د فیسبوک کې کنه پولیس ولا راستو دي ما یاسته دی ولا ریټ های دا ولا واینان ولا بل ماډل و تکړم و په ورسه دی دا ماډل ولا ریټ نو های دی نه ریټ دی ولا های دا ولا نه په ورسه دی واینان ولا ٹیم لگے ڈیر کافی ٹیم لگے دی پروسیس ڈیر ہارڈ پروسیس تھا وائی نائن والا پورس دے سکے دل مدد تھا ڈائریکٹ کو پورس دے وائی نائن پروسیس لگو گے دی وجنا ٹیم دیر کو مزے گارا پر اسی دے ورے سیدھا انتظار کو واش مزے گارا پر تک کمپلیٹ کو مزے گارا پر انتظار اس کے واش مزے گارا پر دیکھی مزے گارا دیکھی ہاں ہاں حکومت
Sharp as a jack.